और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और साबिर नवायु कल तेरी लेक्चर के मुंदर फोल्डर जोड़ावल और वे राइट क्लिक वाली खबर और सही नहीं उस लकल तो जो फोल्डर जोड़ूंगा एनी नेम बोलता और तो शुदा खबर मुंदर में टिकड़े होगा ना साबिर और दा एंटर और तराजू राइट क्लिक विद प्रॉपर्टीज तराजू तराजू प्रॉपर्टीज वेले की एट्रिब्यूट्स का खवास वेले की प्रॉपर्टीज एट्रिब्यूट्स यानी खवास तो प्रॉपर्टीज की जमून सर गोरे मुख्तलिफ टीबुन दी जनरल दे शेयरिंग दे सिक्योरिटी दे और बदागा दिखे हम होता सो आवाज को जनरल माने खबर को शेयरिंग और सिक्योरिटी दार उसको हाँ और जनरल वदी किसी दी उमूमी दलता द फोल्डर नून भी दा द फोल्डर टाइप दे उस दलता मु वेली राइट क्लिक न्यू फोल्डर मु वेले जो सु किस्म दे गो रजनाबल फोल्डर जोड़ूंगा राइट क्लिक प्रॉपर्टीज उस दी प्रॉपर्टीज तरासा दी टाइप से दे दी टाइप पूरा वेनरार जिप और दा दी टाइप से दे फाइल फोल्डर सही शू हाँ बल लोकेशन मोकियत दाकुम सी की दे दलता पूरा सी पूरा स्क्रीन डेस्कटॉप बाने लेकर स्क्रीन में दल पे नो स्क्रीन खबर आना तो डेस्कटॉप बाय सही ने हाँ लोकेशन की कुम सी की दे सी दा सी से दे ड्राइव लेटर दे डबल डॉट स्लैश द सी ड्राइव यूजर फोल्डर की यस दा शिनवारी फोल्डर को भी किधर डबल फोल्डर दे डेस्कटॉप पता गयो फोल्डर की दे सर तो जी हैं प्लस 3 दो हाँ मुंगुए सही दे राइट क्लिक ते लेक्चर की मुंगा दावे ले होगा उस दी प्रॉपर्टीज व एट्रिब्यूट्स प्रॉपर्टी मीन एट्रिब्यूट्स यानी खवास राइट क्लिक को फोल्डर प्रॉपर्टीज करा दो तो प्रॉपर्टी की वो जनरल दे उमूमी दलता द फोल्डर नुन का मुंसर राजे दी फोल्डर नुन सवर करे साबे दलता बोरे दी टाइप से दे फाइल फोल्डर दी लोकेशन मोकियत से दे दा कुंजी की प्रोत दे दी एड्रेस से दे दा दी एड्रेस दे उसको रजला का आजम दलता पदिस पीसी की ज़्यादा उमंग डेस्कटॉप बांध रहा है गाछ मार उस दर तखेमा करना दा डेस्कटॉप ने दे दा द कम ड्राइव पूरी रिलेटेड दे दा दी सी ड्राइव पूरी रिलेटेड दे कुम यो ड्राइव पूरी दो रजला ता अलती दर पूरी सी तो सी की यासू यूजर का यूजर की सुएले शिनवारे और दे के डेस्कटॉप अस्ता फोल्डर दा दे क्वेश्चन दा फुल एड्रेस बदल दो वेल साइज से तो है साइज अंदर ना सही है राइट क्लिक प्रॉपर्टीज दी फोल्डर साइज मुंतखई का सुमरा दे वला शरियत हां तो जीबी सही दा जीबी से देखो रद ते जीबी दे फोल्डर तराजम मतलब बाइट दे गो रदता पदी की सम सरा एमबी दे दते एमबी सुद ते जीबी सु पदी वाने मुंगा खबर को सही दे यानी यूनिट्स सिस्टम यूनिट मंगवायु सो आयु सिस्टम यूनिट्स दाद कंप्यूटर द अंदाजे सर अंदाजे की मुंगो तासो आम तौर की अंदाजे द पारा सकारो हैं अंदाजे द पारा दर्श अंदाजा बेले लगा गिराम गिराम दा कारो कना नो कंप्यूटर की सकारी कंप्यूटर की द बाइट न स्टार्ट अखली सन स्टार्ट अखली बाइट दीने ओबल कुछ ने वाहिद उमस्ता आगा बिट दे सही दे बिट आता बिट न दी आता बिट दा मसावी दो यो बाइट सर की वेल डन हाँ आता बिट यो बाइट सर मसावी की नो दा खबर वो बेरुस तो कुछ दा दस सर मसावी की ऑल बरा सु दी बाइट बाने खबर हो बिट दे ब्या बाइट दे ब्या दा बिट दा से लिखल की खा दा चता सुगुरे दा से बी बे आवाज लिखल शमी ना कदी जी के तासो पतो कने आवाज इसलिए करी वो गोरे जीबी बीरे रुस्तु कीबी दे कीबी मतलब किलोबाइट ब्या एमबी वाहिद दे और पसे मेगाबाइट ब्या जीबी दे मतलब गीगाबाइट ब्या टीबी दे मतलब टेराबाइट ब्या हेक्साबाइट ब्यूटाबाइट जीताबाइट सही दे नूर हमदी तास जी इस्तेमाल है ना उस्ताद मुंगोय अत्या जीबी जमा हार्ड डिस्क दे टोटल स्पेस अत्या जीबी दे द स्पेस मालूम होता द स्पेस पदी सीधो मसला मालूम हां दिस कोई शो करना गाज मुसरा वाहिदात अंदाजी मुदा पदी साइज की मुसरा खई सही दे सम टाइम मुसरा साइज की
बाइट राजी सम टाइम ब केबी राजी सम टाइम ब एमबी जीबी टीबी दा तासु के जाने हाँ उस सुगुर दीजी के सही दे चदा बेट सुमरा बेट ब सुमरा बाइट की इलाका दल तो उगर प देखो उसके ता तरीके लिखा दल तेर तरीके ली दी वल्लस जीबी दा दुमरा बाइट की संग दुमरा की दी प्रूफ वाली अतबेट न दे अतबेट दा इक्वल द यो बाइट सर दे अलग खबरें में कहो यो की भी चुकुम दे आगा मसावी यो जुरु सलीरिश बाइट चुकुम दी कना दा मसावी की दी यो की भी सरा सशारा आओ यो की भी मसावी की यो जुरु सलीरिश की दा मसावी की दी यो इन भी सरा दो तमी की भी बोले लिखे कना أو يوزر سليرش إم بي دا إيكول تو سسرة دي دا يو جي بي سرة دي أو يوزر سليرش جي بي مساوي كيجي سسرة يو تي بي سرة हम दास नूर मादर तोले हेक्साबाइट यूटाबाइट जीटाबाइट नूर नो पदी वाली पूछो दाद अंदाजे द पारा दी कता सो ब्या चरे दा फार्मूल क्या चवे ता तो मिसाल वाई सो पाई कना छ अत्या जीबी दा वसु मिसाल एमबी की नो आसान तरीका दा से का दा यो जुल सलीरिश न ने दा सलीरिश खत्म का दे दा जर वाला नो छ यो जर जीबी दे यो एमबी सर मसावी सुनो अत्या वसु से अत्या जर वकी या आखिर के आते सर सलीरिश का सूची गा हो सर आखिर के आ जाना तो मुश्किल है दी हां उस दीवाने कोई शोया हां नुदास साइज दे के मतलब दा सब कंफ्यूज न से पर टोलो कुछ नहीं लो है सवाल एक बार ना पूछ को कंटेंट माना शामिल कदी किस्म मौजूद दी 316 फाइल 39 फोल्डर्स कदी के दा टूल फाइल ने चुकुम दी कना दा टूल दा यो दा कशान दे फोल्डर की दाना 316 फाइल ने और कदी की सूरा फोल्डर दी 39 ने दिस फोल्डर दी सही है गाउस ने रे कनी कदी के दन्ना बिहार फोल्डर के और हां लेकिन उस ला कदी जी के राजन दल तशबब न वो कोई सादा चुकुम क्लास से कना वो ना तो पूरे को दा पे फोल्डर दे वो ना तो पूरे मिलाद बिंदु वो ना तो पूरे खालिद पूरा दी के दन्ना बल फोल्डर दे दा का टूल हिसाब न जुमरा फोल्डर दी क्रिएटेड दा हुकुम तारीख बाने जोड़ शवे दे दा फोल्डर सचरडी अगस्त चुडुंबे तारीख गुजरत गुजरलस का सही दे दा मतलब सा कंप्यूटर के न दे कंप्यूटर की चुकुम टाइम ही दा का टाइम आखिरी उस जमा कंप्यूटर के टाइम को रजदा फॉर एग्जांपल बेटे में होता ना अब बेटे में सोचे मालूम ना कर बाद में न दे सही है हां हेडन बल सवायु एट्रीब्यूट्स की मुंग हेडन वायु सवायु हेडन फोल्डर है कि लेका साबिर फोल्डर देगा ना राइट क्लिक को वेमजी की समा पर्सनल सीधु ने दी सो वे दोनों गुगी हेडन का ओके का उस दार रिफ्रेश कर सकता कारी की दर न कारी का ना खानु जो उस फोल्डर होता हाइड को डबल चाना को हाइड को पहले चीज तब प्रकार से ब्यास सके हां देर का बात हेड प्रॉपर्टीज जी जी ना राजू दिस पीसी का और दीदी के फाइल करा दो चेंज फोल्डर इन सर्च ऑप्शन दीदी की व्यू और दी व्यू के तासु गोरे देख सकते दा हेड एंड फाइल इन फोल्डर गोरे दा चकले भी मतलब न मखकारी की करे चदा ऑप्शन वाले शो हेड एंड फाइल फोल्डर इन राइट दिन ओके दिन क्लोज उसु गोरा डाल सही सुने सारन दा जगह खई जदा ता दीदी ना हाइड कड़े दा को यार डबल दी न शो को हेड एंड फाइल ने शो को दा वाई हाइड शो है पहले दीने चक वक्त सफा का वो सही तो मुश्किल रही नेक्स्ट राजू को प्रॉपर्टीज की एडवांस माने खबर को से माने खबर को एडवांस माने तो बता हम दी फोल्डर वेकअप वाला मदा बारे की कॉपी कमा तो तभी पेस्ट सही है ये तो मिसाल नाम सोल की मिसाल नसीर मिसाल फाइल नसीर की हाँ निसार राइट क्लिक प्रॉपर्टीज तराशे एडवांस की मुंगा सवायु एडवांस की वायु कंप्रेस एंड एनक्रिप्ट एट्रीब्यूट्स कंप्रेस सतावायु
د سایز کمول ہوتا سایز څه تا کمول. کمول ہوتا دې سره به سایز شي کم بشي او انکریپټ کوم دی سیکیور فارم اف ډیټا د ډیټا سیکیور کول ہوتا ډیټا محفوظ ساتل د څه نه وایرس تر څو وایرس په اسانه ور باندې اٹیک کوي تاسو په تیر لیکچر کې د فولډر کې ویلی وو یو وینرار او بل زپ وکړه سوري یو فولډر او بل وینرار نو ویل کنه په دې فولډر باندې خو خبره کړو کنه چې دا کیسه فولډر دی یو زپ دی او بل نیو فولډر دی ها اوس وایي دا بدل دا بدل دراشي دا فولډر نه دی ګوره خام دې تر اعظم دا در سم دې پوری ډیفرنٹ کی دا فولډرز نه دي دا دو دي یو زپ فولډر دی او بل فایل فولډر دی زپ او فایل فولډر دي دواړو ترمنځ فرق څه کې دی فایل فولډر چې دی دې کې ډیټا isn't secure ډیټا isn't secure په دې کې ستا ډیټا secure نه بٹ محفوظ نه او سره تابع سامان secure معنا محفوظ او دلته چې کوم دی ستا ډیټا secure نه ډیټا is secure دلته ستا ډیټا محفوظ ده یعنی دلته ډیټا ته په اساني وایرس نشي داخله درې په کوم فولډر کې زپ فولډر په کوم فولډر کې نثار او په فایل فولډر کې څنګه وي ثابت ډیټا وایرس ورته په اسانه داخله دي شي بل خبره زپ فولډر د پاسورډ نشو راځو هغه خبره ته ورسره راځو بل څه وی زمون سره ډیټا چې کوم ده کنه په فایل فولډر کې ډیټا لارج سایز غټ سایز کې راځي لیکن دلته لیس سایز دلته څه وی لیس سایز کم سایز دلته سایز به کم وي صحیح دی استاد سی وګورئ ښا همدا یو فولډر دی کنه نثار کوم دا څه کاپی کوم او دلته راوړم بلکې کاپی نه دلته راځم په دې رائټ کلیک کوم دا سیم ټو کوم څه ته کمپریس زپ فولډر کوم فولډر ته مې واچو زپ فولډر ته دا دې جوړ شو کنه د زپ فولډر شکل دا نه دی ښا د زپ فولډر شکل دا یو تاسو ګورئ ولې دلته دې ته بدل شوی کله چې موږ تاسو وینرار سافټویر انسټال کو نو بیا دې شکل تا ولې زپ فولډر اوس دې پراپرټي ته وګوره سایز څومره دی 14.8 او دا مې د دې نه جوړ کړو کنه نثار دا یو د ویر نثار نه دا نثار نه کنه نثار موږ د نثار فولډر نه اوس څه جوړ کړو زپ فولډر ته واسطه نثار څه دا غواړي کنه نثار صحیح دی دلته راغلی پراپرټیز دا د دې څه څومره د 14.8 او د دې څومره شپږم دی فرق دی کنه دی دلته سایز کم دی کنه په دې زپ فولډر کې پام شته زپ کې سایز کم دی او په دې فایل فولډر کې سایز زیات دی دا د فایل فولډر او زپ فولډر ته منځ خبره صحیح نه نه ډیټا نه کمیږي دا کمپریس کیږي لکه زه بل مثال درکوم په دې کې تاسو کتلی دي دا فلمونه چې دي کنه دا پورا چې کله ډي وي ډي کې راځي یو ډي وي ډي کې سلور دانی سلور جی بي ته ډي وي ډي او بیا دا موږ ګورو چې 2 جی بي مونږ کارت وایو ا کنورټر موږ اورېدل دي دا کنورټ شي چې کله کنورټ شي بیا تو ګورا چې کوالټي خراب وي ځینې فلمونه جړ جړ کوي انداز سره ولې دغه چې هغه کنورټ شي چې کله ستا دغه سي به ولې دغه زمون ډیټا خراب وي کوالټي به خراب وي مطلب هغه سړي ځای له کوالټي خراب وي پوه شئ بل په دې فایل فولډر کې نه دا فایل فولډر دی کې ډیټا ته په اساني وایرس نشي داخله کولای ولې دې ته داخله دی دا اوس ویل چې دی کې نشي داخله دا دلته وګورئ ته موږ لیکل کړی دي کنه ها دلته وګوره صابر موږ ویل فایل فولډر کې ډیټا isn't secure ډیټا secure نه ده کنه هغه په زپ فولډر کې مرته چې ډیټا is secure دلته ستا ډیټا ور secure دي دلته وایرس په اساني نشي داخله کولای او دې کې دا شي ویل کنه دا غلط شوی دا ویل چې فایل فولډر کې وایرس په اسانه نشي داخلي دلته غلط لیکل مې څنګه وکړو ډیټا isn't secure او ډیټا is ویل کنه دا مخکې ویل صحیح دی ها اوس خو پوه شو کنه اوس کوېشن لري نو دغه ځینه اوس کچيري وایو فایل فولډر کوم فولډر فایل فولډر
او ته غواړې چې فولډر دی فایل یو خو سایز ور باندې کم کم یعنی زپ ته نه کنو نو کمپریس کنټینټ ټو سیو ډیسک سپیس اوکے کا اوس وګوره دې سایز وکم چې خامخ 14.9 هم دی وکم اوس څومره شو اوس درته خیمه مونږ ویلیو د بایټ خبر هم کړی وکنه دا به سره سم دی وخت دا ما کمپریس کړی دی کنه ګوره کمپریس شوی دی کنه کمپریس شوی دی کنه زه به راسم دلته ولیکم چې سایز after compress وروسته د کمپریس نه څومره سایز دی دومره سایز دی before size before compress ډېر د ټیک مارا کوم او کې کوم دین اپلای دین اوکې داش مارته شي اوس درته خیمه دا اوس کاپی کا ولا سو دو دي شادو د سو دو سو دو کوم یو زیات نه دوا بیا زیات دي کوم ځکه چې دا کمپریس نه مخاطه دلته کمپریس کوي اوس سره باندې کوئی شو ها نو نه شرط تاسو کړی دا نه تاسو کوی چې ما انفارمیشن کړی ها اوس دی باندې کوئی شو څه مشکل و نه فایل فولډر دا یو دا ګوري دا نیو فولډر او زپ فولډر دا یو دا لغه اخر کې چې زپ نو سر لیکل دی کنه دی لیکل دا کوي څه مشکل فایل دا یو دی کنه دا نیو د شرط دا فایل فولډر کوئی شو او دا فایل فولډر دی ته وایي کوئی شو بل انکرپټ ما درته ویلې چې دا به تاسو ته سکیور ساتي خدا به تاسو ته عملی شو کیږي یو فار ایگزامپل تاسو کې تاسو لکه داسې وکړئ کنه چې نثار نته مونږ نثار ته یو چې مونږ ته دا غوښتل راوړه هغه چې کله راوړي زموږ خپل کمپیوټر ته ورغوا وایرس وهله دا دې لپاره چې وایرس ونه وهي نو دی باید څه وکړي دی باید دغه فایل څه ته تبدیل کړي زپ فولډر ته څه ته تبدیل کړي زپ فولډر ته چې کله تا تبدیل کړ نو بس بیا څه شو یا د انکرپټ نو بیا محفوظ شو بیا په اسانۍ سره وایرس وکړي اوس ګورو یو بل فرق یې دلته ما انکرپټ کړه ګوره یو بل فرق هم دی کې دا تعلق شکل راغلي دي کنه دي راغلي ها دا د تعلق شکل موږ سره سای ایڈنټیفای کوي اټ مینز دا موږ سره سکیور دی څه دې څه پوښتنه لري خانیکس راځو د نیو فولډر نه وروسته شارټ کټ باندې خبره کوو څه باندې خبره کوو ټایپ د لوکیشن اف د آیټمز کچاري تاسو د یو پروګرام شارټ کټ جوړوي نو دې نه را سبروستا بروس د کوم یو پروګرام شارټ کټ جوړي دلته را څخه لکه مثال پینټ ور پینټ موږ تاسو پروګرامونه ویلي نن دی ویلي کنه نو هغه ته بیا وروسته راځو اوس به درته څه وکم دی کې به یو بل څه شارټ کټ جوړ کړم لکه فار ایگزامپل زه جوړوم شارټ کټ د څه لکه یو بٹن جوړوم چې ډبل کلیک ور باندې وکم زما کمپیوټر بند شي نو دلته ولیکه شټ ډاون سپیس ډیش اس سپیس ډیش ټی سپیس لکه ټو په دې کوم چې دا څه دی سپیس ډیش سی سپیس کوټیشن لکه لیکم ویټ ارث چې لیکي لکه زه لیکم چې صابر اینڈ نثار بیا کوټیشن د دې څه معنا دا شټ ډاون اوس تاسو هم چې دروازه بند کا تاسو چې لاک کوم کړئ نو دا کسي کمپیوټر هم دی کمپیوټر بیا ډیر ډولونه لري د بندولو لکه څومره ډولونه ګورې ښه بیا فرقونه په سٹارټ مینیو کې درته راځي یو شټ ډاون دی بل زموږ سره ریسټارټ دی بل سلیپ دی هایبرنیټ دی بل زمون سره دی فرق هایبرنیټ دی بل زمون سره لاګ آوټ دی سوري لاګ آف بل سویچ یوزر دی او دا سينو صحیح شو دا قسمونه دي زمون سره دی نو کوم ډول بند کا ما ورته لیکه شټ ډاون ګورې سپیلینګ میسټیک دی کې کو بیا باندې کیږي یو سپیس زیاتو کم کو بیا وکړ نه کیږي شټ ډاون کا کوم ډول شټ ډاون کا دلته ګوره ما سپیس ور کړی دی او پسې مې ډیش نه هډیش دا یو نه دا ګورې کیبورډ کې بیا ما ورته اس ورکو سمې ورکو اس معنا شټ ډاون البته هم ته بند کا حکم ډول بند کا فل بند اس شکل تا ورکو مين چې دا پورا مکمل بنديږي کله دا ار ورکی اټ مين سٹارټ کیږي اس دبليو نور مختلف موږ ورته اس فار ایگزامپل ورکو بیا مې سپیس ورکړې کنه بیا مې څو ورکړي ډیش ټي ټي معنا څه ده ټي معنا ټایم
څومره وخت کې دی بنشي لکه 2 مې ولیکو څه مې ولیکو دا 2 منټه نه دي دا سکندونه دي خو اوس مثال نثار براته ځي جواب راکړي دویم یو کس ماته وایي چې دا سره راته وکړه چې 15 منټو کې زه بنشي څومره وخت کې استاد ته دې ته دا ټي سره وته دوه دی وو 15 ولیکو نو دلته خو ما درته ویل چې دا وخت تور کې دا په سکندونو باندې دا څه باندې سبب 15 ضرب د شپېته کې ولې چې یو منټ شپېته ثانیې کې نو 15 شپږ 300 دلته مطلب 300 دی کوئی نشو بیا دیش سی معنا کومنٹ بیا سپیس دا کوټیشن او دلته دا میسج دی دې کې چې ته هر څه لیکي او بیا کوټیشن دا ولې ها دا دلته ته په ډسپلی کېږي ما څه لیکي دی اوس صابر انتظار کړه ها نو ته چې څه لیکي بي سي ولیکي او درې ولیکي ولیکو ورو کې ژورنال کوټیشن کې مسې لیکي وي دا ها کوټیشن دا دی او کته دې کې څه نه لیکي ډایرکټ خالی کوټیشن ورکړه بیا والته میسج کې به سم نه کوي میسج ورا څه په کې لیکل شوی دی او دا دیش باتمن ورکه دیش دا نور ارس اتمن دی سپیس هم اتمن دی څه پښتنه لاره بلا خدا اوس نیکسټ کوو دا باندې ها مې دا ویډیو به باندې نه بندو مزه هغه کې ویډیو به فل کوو ښه دلته سره راغو टाइप अनि फॉर दिस शॉर्टकट वादी शॉर्टकट د پاره نو ورته تاسو یې نیم دیتا ورکوي چې شټ ډاون په خپل راځي خو که ته مثال یو کس غلطولو د پاره ته مثال نثار دی دا غانې دی وي د چا غانې ګل پاڼه نو ته ګل پاڼه ورته چې ورونه کلیک کی کنه او وی غانې دا کنه هغه به کمپیوټر باندې صحیح دی کوم چل راکو فینیش یس وان څه دی استاد امدی نه ګورو کمپیوټر کې کار کوو هغه چې ته کله ډبل کلیک وکړي بیا کمپیوټر باندې خپل اتوماتیک نه باندې ها دې چې پورې پوه شئ بٹن جوړه شو کنه اوس راځم اوس دې ته غواړم چې آیکن چینج کړم دا خو داسې بل څنګه شکل دی راسه پراپرټیز تا ما مخکې د دې نه چینج آیکن باندې کلیک وکړم مخکې موږ د سانګ باندې خبر وکړه کنه نو هغه د سانګ آیکن دلته وچر د پروت ښه دا د ګورم میوزیک اینه دا والا کنه خو موږ د شټ ډاون بٹن جوړو چل من نه کوو چل چا کار دا وایو صحیح شو اپلای شکل ته چینج وکړه زم چې نه ډبل کلیک نه بندو کیبورډ د لارې بندو لکه اوس چې څنګه موږ الټ F4 پریس وکړه الټ F4 نو هغه شټ ډاون هغه راځي ډیلاګ باکس کنه راځي لکه ها راس دین زم دا کس شارټ کټ ورکوما نو دې کې راس اور کا شارټ کټ لکه مثال R می ورشو دا الټ او کنټرول دې سره په خپل راځي الټ کنټرول R دې ورکو دا اوکے کا اوکے دې کو کنه اوس وزدا سی حکم چې بده وزدا ډبل کلیک نه کوم زبل ګړن دلار سندانه نه لیکچر په پورا کوم یوټیوب اسټاپ بیا کمپیوټر باندې کوخه دې دا بیا ویل روسو د ریکارډینګ نه ګوري دا کوم پروګرامونه دي هغه پروګرامونه دي چې تاسو سره کمپیوټر کې انسټال دي اوس مې بي تاسو سره دا ایکسس پروګرام نه وي ولې چې تاسو انسټال کړی نه دی صحیح دی اگر دې نه بیا کولای شي آیکن د دې جوړیږي ګور رائټ کلیک نیو لکه مثال نوٹ پیډ پروګرام آیکن جوړ شو کنه ډبل کلیک کوو بس اوپن کیږي څه کوېشن لري دي پوری ها اخر کې لاست کې زپ فولډر دی ما درته ویل دا وینرار ځکه اوړي چې کله تاسو وینرار انسټال کړئ دا آیکن دې ته تبدیلي وینرار تاسو لیکل وینرار فولډر یا وینرار سافټویر دې کې هم ستا ډیټا سکیور وي هم کې تا ماته ویل چې استاد پاسورډ ته اوس وینرار ته پاسورډ ورکولای شي بیا صحیح دی بیا څه کولای شي چې وینرار ته پاسورډ هم ورکړي او وینرار رسو زموږ ته راځي په وینرار باندې پورا لیکچر دی زموږ بیا وایي مشکل لري دې پورې واسطه دی کنه ساده پاسورډ یې پیرو کاسي ها اوس ګوره دا یو فولډر دی کنه رائټ کلیک دا به زه کاپی کوم دلته راوړم پیسټ کوم کنه دا BCS په نوم فولډر دی دا څه کومه اټ ټو ارچیو په دې مې کلیک وکړه کنه نو ته ګوره سیټ پاسورډ وای پاسورډ ورته 1 2 3 1 2 3 اوکے اوکے اوس چې کله څوک دا اوپن کوي کنه دا د BCS جوړ شو کنه او وینرار نه می سره به جوړي نه بیا بل طریقه ده خو اوس وګوره BCS دا یو فایل اوپن کوم ماته سو انټر پاسورډ غلط پاسورډ ورکوم اوپن کیږي څه کوېشن لري بس دا وځي پوره څه پښتنه لري مستر یو تاسو ډاډه نه راوړئ